سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت زه ثنا صفایم. د افغانستان لانجې ته سیمه ییزه ستراتیژي. امریکایي دفاع وزیر جیمز ماتس وایي ډېر ژر به په افغانستان کې د پوځیانو د ډېرولو په تړاو لارې چارې روښانه کړي. د فساد پر ضد د مظاهرو په جوړولو زندان روسي مخالف سیاستوال الکسی نوالنی ته د 30 ورځو بند سزا ورکړل شوې ده. په یوه لسیزه کې یې لومړنی سفر. مشهور اسرائیلی کنډکتر دانیل بارنبویم له بی بی سی سره په لویدیځه غاړه کې له ځوانو فلسطیني موسیقي کارانو سره په خپل کار خبرې کوي. له دې ټولو سره سره په هند کې د رسنیو پر ازادۍ محدودیتونه اندېښنې دي چې د نریندرا مودي حکومت پر ژورنالیستانو فشار راوړي. او هومو ساپیان له هغه 100,000 کال وړاندې لا موجود و چې فکر یې کېده. دا موندنه د انسان د ودې په اړه زموږ پوهه بدلوي. جوړ په خیر. نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه، سپورت او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو، نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. د امریکا دفاع وزیر جیمز ماتس کانګرس ته ویلي چې د افغانستان په تړاو به ډېر ژر بېلابېلې لارې چارې اعلان کړي. ښاغلی ماتس د کانګرس دفاع چارو کمیټې ته خبرې کولې او ویې ویل چې ولسمشر ټرمپ ته به په یوه سیمه ییزه ستراتیژي وړاندې کړي. امریکایي رسنۍ وایي امریکا به په افغانستان کې پوځي عملیات هم ډېر کړي. دا د اوباما له ستراتیژۍ توپیر لري. روسیا او چین غواړي پر اقتصادي، ډیپلوماتیکو او امنیتي چارو کې د پریکړو د رد قانوني حق ترلاسه کړي. د شمالي کوریا بې پروا او پاروون کې کړنې د ملګرو ملتونو له بندیزونو سره سره دوام لري. بل لوري ته ایران لا هم د منځني ختیځ ثبات ته تر ټولو لوی ګواښ دی او پر دې ټولو سربیره ترهګرې ډلې په ډېرو سیمو کې بېګناه خلک وژني. پر همدې موضوع د نور خبر لپاره زموږ همکار وحید مسعود همدا اوس راسره دی. ستړی مشه ښاغلی مسعود، د ولسمشر بوش له وخته واشنګټن د افغانستان او پاکستان لپاره سفیر درلود، اوس د دواړو هیوادونو مسلې ورته ورته ښکارېدلې. اوس څه فکر کوئ، بدلون راغلی دی دا حالت دقیقا؟ د افغانستان او پاکستان لپاره ځانګړی استازی ټاکنه په دې معنی نه ده چې دوی دواړو هیوادونو موضوعات ته په یو سترګه ګوري. هغه څه نن د امریکا دفاع وزارت په کانګرس په یو ډلګې وینا کې ویلي دي چې موږ افغانستان ته د افغانستان مسایل ته باید په پراخه کچه ووینو، په سیمه ییز کچه ورته وګورو. او دا یې هم مشخصه کړې ده چې موږ باید په افغانستان کې د هند او پاکستان رابطه کتنه وکړو، په افغانستان کې د افغانستان او پاکستان رابطه، ایران او جنوبی او مرکزی آسیا رابطه کتنه وکړو. په دې معنی چې دوی دا مني چې په افغانستان کې دغه موجوده کشله تنها افغاني بود نه لري، بلکې سیمه ییز بود لري، چې دا همغه څه ده چې د افغانستان حکومت په تیرو لسو کلونو کې بار بار ویلي. ما مختل چې دغه پوښتنه کوم چې دا اوسنۍ مسله ده، اوسنۍ خبره چې د افغانستان مسلې ته به له سیمه ییز اړخه ګوري، په څه معنا ده؟ بدلون تاسو ولې غربي نړۍ او په مشخص توګه د امریکا سیاست په افغانستان کې دوه مسایل ته متفاوت کتنه کوي. یو هغه چې دوی د تروریزم پر ضد مبارزه یې ګڼي، هغه د القاعدې سره چې نن بیا نن سبا داعش پیدا شوی دی، دې ته یو اړخ کتنه دوی کوي. دویم د طالبانو پر ضد د افغانستان حکومت جګړې ته دوی انسرجنسي یا داخلي بغاوت په سترګه کتنه کوي. اوس که دا نوی دید په غربي نړۍ کې او په امریکا په کچه پیدا شي، نو دا په دې معنی به نه تنها چې طالبان یو داخلي تهدید دی، دوی په دې معنی چې دغه مسله په سیمه کې یو عمومي تهدید بولي او د دې ته دوی ځواب او هغه د برخورد انداز به هم متفاوت وي. دا هغه موقف دی چې زیاتره د افغانستان حکومت تر اوسه پورې غوره کړی دی. یو بله خبره چې پاکستاني رسنۍ یادونه کوي هغه دا ده چې د چین د بهرنیو چارو وزیر به کابل ته ځي او د پاکستان او افغانستان ترمنځ به جوړجاړی کوي. دې ته به امریکا ته به هرکلی وکړي؟ لومړی خو دا د افغانستان د حکومت هڅې دي. لومړی ځل چې ولسمشر غني واک ته ورسېد، په سیمه کې هیوادونو ته سفر وکړ، په بل مخصوصه توګه چین ته، او د چین نه یې غوښتنه وکړه چې هغه ځانګړی نفوذ چې دی پاکستان کې لري، د هغې نه په کار اخیستو سره د افغانستان او پاکستان په مسایلو کې نقش ولوبوي. دا د همغې کتنه ده، د همغې نتیجه ده. دویم دا چې امریکا دې ته به څه غبرګون ښیي، یو خو په عام طور سره هر هغه حرکت چې ویل کېږي چې د سولې دپاره په
سیمه کې امریکای په ظاهره ډیپلوماټیک توګه دوی هر کلی کوي، ولی په حقیقت کې چین ځان ته منافع لري په افغانستان او په سیمه کې، او امریکای ځان ته منافع لري چې په حقیقت کې دا منافع په یو په ډیر محدود حالاتو کې په یو کرخه مستقیم سری. نو دا به دوی غبرګون ته پرېږدو، خو د افغانستان حکومت هر کلی د اصطلاح سفر نه یا د نوښت نه کړی دی. ډېره مننه زموږ همکار وحید مسعود چې د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر پر وروستۍ څرګندونو راسره غږېده. که پر دې د افغانستان سیمې او نړۍ په اړه نور معلومات غواړئ، کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته لاړ شئ. بی بی سي پښتو ټکی کام کې شته دی، پته یې پر سکرین باندې هم ګورئ. په یو څو نور لنډو خبرونو کې بیا، په بنګلادیش کې د موسمي بارانونو له امله د ځمکې ښویېدو تر شپېتو ډېر کسان وژل دي، په دوی کې 15 پوځیان هم شامل دي. د هېواد په سویل ختیځ کې د چټاګانګ په غونډیو کې په لسګونو کسان تري تم شوي دي. د ژغورنې اشارې د بد هوا او د لارو د خرابېدو له امله ګرانې شوي دي. د شمالي ایرلند لپاره وزیر جیمز بروکنشار وایي ډاډه دی چې د برېتانیا لومړی وزیر به د ډي یو پي له مشرې آرلین فاسټر سره یو تړون ته ورسیږي. برېتانیایي لومړی وزیر دې تړون ته ځکه اړه ده چې په پارلمان کې د حکومت جوړولو لپاره پوره څوکۍ ونه ګټلې. پرون تریزا مې له خپلې کابینې له وخت وړاندې د ټاکنو د اعلان له امله بخښنه وغوښته. او د فلیپین په مراوي کې ایثار ولسی خلک د اسلام پال ورپکول له ویرې په تیښته دي. فکر کېږي سلګونه زره ولسی خلک په مراوي کې ایثار وي. دغې سیمې ته له هغه راهیسې چې درې اونۍ وړاندې د اسلام پالو او فلیپیني ځواکونو ترمنځ جګړه پیل شوې ده، خواړه او روغتیایي مواد نه دي رسېدلي. او په امریکا کې بیا د مریلند او کولمبیا سیمو څارنوالانو پر ولسمشر عریضه کړې ده. دوی وایي د ډونالډ ټرمپ کمپنۍ له داسې بهرنیو حکومتونو سره کاروبار کوي چې د امریکا اساسي قانون له مخې منع دي. سپینه ماڼۍ وایي د دې قضیو تر شا سیاسي اهداف دي. او یو نوې څېړنه وایي کله چې پر سبزو یا سري او جذاب نومونه لیکلي وي نو ډېر خلک یې اخلي. امریکایي څېړونکي وایي خپله تیوري یا نظریه یې په کافیو کې پر ځینو زده کوونکو ازمایلې ده، او موندلې ده چې کله د سبزیو نومونه جذاب و هغو ته بدل شول نو نږدې 3/2 برخو واخیستل. د روسیې حکومت مخالف سیاستوال الکسی نوالنی په دغه هیواد کې له فساد ضد مظاهرو وروسته لومړنۍ شپه په زندان کې تېره کړه. مظاهرې هم د پلان کړې وې او پولیسو هغه مهال ونیو چې له کوره یوې مظاهرې ته خپله روانو. وروسته بیا د 1.5 ورځو بند سزا ورکړه شوه. امریکا پر دغو نیونو نیوکه کړې ده او وایي د سوله ییزو لاریونیانو نیول په کلکو ټکو غندي. له کرملنه یو مال لري عمومي رخصتي پر یوه ملکي جګړه واوښته. د روسیې ورځ باید په اصل کې د لمانځلو ورځ وای، خو د بلوا پر ضد پولیس راغوښتل شوي وو چې د مسکو له لویو سړکونو مظاهره کوونکي وشړي. په زرګونو خلک راټول شوي وو او د روسیې مشرتابه یې په فساد تورن کړی و او نارې وهلې چې پوتین غل دی او یو دوه درې پوتینه اوس د تا د تګ وخت رارسېدلی. هغه کورنۍ چې له بده مرغه په دې تاوتریخوالي کې بندې پاتې وې تیښتې ته یې مخه کړه. پولیسو په سلګونو خلک ونیول. د روسیې شاوخوا سلو ښارونو کې د فساد پر ضد دا مظاهرې وشوې. د مخالفینو مشر الکسی نوالنی چې دا مظاهرې تنظیم کړې وې له خپل کوره د راوتو پر مهال ونیول شو. ولادیمیر پوتین هیڅ هم ونه ویل، خو پر ځای د ښوونځیو د ماشومانو یوې ډلې ته یې د کرملن ماڼۍ ورښوده. دا د ولسمشر پوتین هغه انځور دی چې ولس یې باید وګوري، د مفسد ولسمشر په څیر نه، بلکې د ولس د پلار په بڼه. خو په مسکو کې هر چا د حکومت پر ضد خبرې نه کولې او نه یې ملامتوه. په هماغه سړک چې مظاهره وه، د هېواد پالنې دا فستیوال او د روسیې پوځ د غښتلیتوب منزل هم روان و. وت эти всякие протесты они لاریونو نژوند کې خوالې نه راولي. دی وایي هیڅ انقلاب ښه پایله نه درلوده. د سړک په پای کې د روسي پاتون نخې نښانې نه لیدل کېدې، بلکې د دې خلکو مخالفت و چې ډېری ځوان روسان دي او په دې باور دي چې هیواد یې بدلون ته اړتیا لري.
د دې اونۍ په ستاسو غږ پروګرام کې چې پر پنجشنبه باندې خبریږي، پر دې خبرې کوو چې د ترافیکي چلند نظم د چا مسؤلیت دی، د ترافیکو، سړک کارکوونکو، که د ټولو. که په دې اړه نظرونه لرئ، کولی شئ موږ ته یې د بی بی سي پر فیسبوک، ټویټر او نورو پاڼو له لارې راولیږئ. پاتې یې پر سکرین باندې ګورئ چې بیا یې موږ درته په خپرونه کې خپاره کړو. مشهور اسرائیلی کنډکټر دانیل بارنبوئم په نږدې یوه لسیزه کې لویدیځ غاړې ته تللی دی چې له ځوانو فلسطیني موسیقیکارانو سره کار وکړي. دی پر اسرائیلي حکومت ډېر کله ځکه سختې نیوکې کوي چې وایي د فلسطینیانو خاوره یې ولکه کړې ده. دی وایي اوسنی سفر یې په منځني ختیځ کې د 1968 کال د جګړې له 50مې کلیزې سره سر خوري. هماغه وخت اسرائیلو ختیځ بیت اللحم، لویدیځه غاړه او غزه ونیوله. دغه موسیقي کار اوس په جرمني کې ژوند کوي او له بی بی سي سره یې ځانګړې مرکه درلوده. پوهیږئ، په رګونو کې مې یهودۍ وینه بهیږي، خو زړه مې پر فلسطین خوږیږي. زه د اسرائیلو او فلسطین دواړو تابعیت لرم، نو زه یې تر منځ ویشلی یم. د نړۍ تر ټولو وتلی اسرائیلی موسیقي غږونکی د فلسطین پر خاوره د خپل هیواد پر پالیسیو یا تګلارو د موسیقي له لارې نیوکه کوي. 9 کاله وړاندې هغه ته د فلسطین تابعیت ورکړل شو چې یو ډیر کمساری ګام و. نن ما ته د اسرائیلو لخوا د فلسطیني خاورې د 50 کلونو د اشغال پیل دی او دا ورځ مې ډیر خپه کوي. انکه په دې هم باور ولري چې په 1968 کال کې د اسرائیلو امنیتي ځواکونو لپاره د شپږو ورځو جګړه حتمي وه. زه فکر کوم خبره ښکاره ده چې له هغه مهال را په دې خوا اشغال ډیر زیان اړولی. دغه زده کوونکي د رام الله د موسیقۍ په ښوونځي کې چې بارنبوئم یې د بنسټ په ایښولو کې مرسته کړې زده کړې کوي. دی د منځني ختیځ په نورو برخو کې هم د موسیقۍ ارکسترا ته لارښوونه کوي. هغه هیوادونه لا هم په کشته چې له دوی سره دښمنی لري. دلته ډیری اسرائیلان شته چې د حکومت په څیر فکر نه کوي او زه فکر کوم دا به هوښیاري نه وي چې له دوی سره اړیکې ونه لرو، ځکه یو ورځ خو به دا شخړه حل پیدا کوي. هیله لرم چې ژر به وي، خو ان که ډیر وخت هم ونیسي نو څه پروا کوي. بالاخره مجبوره یو چې یو له بل سره ګزاره وکړو. د مشهور اسرائیلی کنډکټر دانیل بارنبوئم ځانګړې مرکه چې له بی بی سي سره یې کړې وه. په خپرونه کې پر دې سربیره په هند کې د مطبوعاتو ازادۍ ته کتنه کوو چې آیا حکومت نیوکه د ملي ګټو خلاف ده؟ حکومت فکر کوي خو مخالفین یې وایي چې فشار پرې دی. او د هومو سپیانو په اړه نوې موندنې ګورو چې وایي له هغه 100,000 کاله وړاندې لا موجود و چې فکر یې کېده. د بی بی سي پښتو تلویزیونی خبرونه ګورئ. له لږې دمې وروسته به د لوبو خبرونه او ځینې نور مطالب به هم درته ولرو. خبرونه کې پر دې هم غږیږو چې د پاکستان او انګلستان تر منځ سیالۍ لپاره پاکستاني لوبډلې څومره چمتووالی لري. نو راسره اوسئ، چیرې مزئ، اوس لږه دمه لرو، بیرته راستنیږو. د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا سرنی مشئ. د نن د سر خبرونه مو د افغانستان لانجې ته سیمه ییز ستراتیژي. امریکایي دفاع وزیر جیمز ماتس وایي ډېر ژر به افغان ستونزې ته د حل لارې چارې اعلان کړي. او د فساد پر ضد د مظاهرو په جوړولو زندان، روسي مخالف سیاستوال الکسی نوالنی ته د 1.5 ورځو بند سزا ورکړل شوې ده. په یو څو نورو لنډو خبرونو کې بیا په میانمار کې د ملګرو ملتونو استازی د خپلې دورې له پای 2 کاله وړاندې له دندې لرې شوې ده. په یانګان کې بی بی سي ته ویل شوي دلیل یې دا دی چې استازی رناتا لوک دی سالین په خپلو کارونو کې بشري حقونو ته لومړیتوب نه ورکوه. ویل کېږي ملګري ملتونه تیر کال د روهنجا مسلمانانو سره د زور زیاتي پر وخت غلي وو. خپله ملګرو ملتونو د دې استازی لرې کول د هغې له کار سره تړلی نه بولي.
او پاناما له تایوان سره ډیپلوماټیکي اړیکې شلولې دي او پر ځای له چین سره اړیکې پیلوي. تایوانی ولسمشر وایي د هیواد خلک دا پریکړه نشي منلای، خو وایي له بیجنګ سره د دې په وینا د ډیپلوماسۍ د پیسو په دې لوبه کې سیالي نه غواړي. په دې وروستیو څو کلونو کې چین په پاناما کې خپله پانګونه ډېره کړې ده. په هند کې ځینې خبرې اعلان وایي که پر حکومت نیوکه وکړي نو کار یې د ملي ګټو پر ضد بلل کیږي. دا تور د لومړي وزیر مودي پلویان نه مني. چارواکي خو تر دې حده دا خبره ردوي چې خپله پوښتنه کوي، وایي داسې رسنۍ راوښیاست چې پر حکومت دې نیوکه ونه کړي. نو اصلي کیسه څه ده؟ په دې رپورټ کې یې ګورو. هند کې د خبریالانو احتجاج تر ډیره نه تر سترګو کیږي. هلته رسنۍ آزاد دي، خو د مودي حکومت تر ولکې لاندې اوس رسنۍ او ډېری خبریالان وایي تر فشار لاندې دي. Sorry is unacceptable. I will not accept it. The accusation is absolutely correct. Well then please, you're welcome to leave and not come to NDTV. No, why do you accept our invitation? پر یو ځای ټلویزیون NDTV د هند حکومت چاپی هلته رسنۍ یو څاندېخمنې کړي. فری پریس کې یې فری سپیچ کا سوال ہے بیکاز دلته خبره د رسنیو د ازادۍ ده، د وینا د ازادۍ ده. تاسو یو میسج دی رہے میډیا کو، آیا رسنیو ته پیغام دادی چې تاسو که ملی یا نېشنلیست تګلارا ونه لری نو دا سه بدر سره کوو، نېشنلیستک پرسپیکټیو نه لیږه تو هم اپ کے ساتھ یہ کریں گے. هند کې د رسنیو شونون کې وای دی رہے ټلویزیونونه او نور رسنۍ د هند حکومت په ملاتړو رسنۍ ووختي. یو داسې نظریه رامنځته شوې چې له مخې یې هغه خلک چې د هند پر حکومت نیوکه کوي معنی د هند خلاف دي. خو واکمن بی جے پی ګوند وایي د آزادو رسنیو ملاتړي دي. داسې یو تلویزیون راوخایه چې پر حکومت نیوکې نه کوي. ډېری رسنۍ د حکومت ښه کارونه نه په نښه کوي او کوم ناسم ګام یې بیا لویه خبره وي. ډېری شنونکي په دې اند دي چې د هند حکومت د مدني ټولنو، پوهنتونونو او غیر دولتي ادارو تر څنګ اوس رسنۍ هم غواړي تر خپل واک لاندې راولي. کورم ایجنسی ته څرمه په هنګو سیمه کې او بخی قربان جنسی نل چې امرالله صالح د امنیتی سکتور د اصلاحاتو په برخه کې د دولت د وزیر له دندې استعفا ورکړې ده. په دې اړه نور جزئیات د بی بی سي پښتو په راډیو خبرونه کې اوریدلی شئ. نن یې کوربه عنایت الحق یاسینی دی. دا خبرونه هره ورځ د افغانستان پر وخت 2:30 او د پښتونخوا پر وخت پر اتو بجو باندې خبرېږي. د دې تر څنګ زموږ د روانه تلویزیوني خبرونه هم د اوس پر راډیو اوریدلی شئ. د سپورت او لوبو له ډګره په یو څو لنډو خبرونو کې، بیا لومړی سبا د کرکټ په چمپیونز ټرافۍ نیمه پای لوبه کې پاکستان له انګلستان سره لوبیږي. دا لوبه په کاردیف کې کیږي. پاکستان پرون له سریلانکا لوبه په 3 وکټو وګټله. دا پاکستان لپاره لویه بریا ده ځکه خپله لومړۍ لوبه یې هند ته بایللې وه. له انګلستان سره د لوبې د ستراتیژۍ په اړه د پاکستان کپتان سرفراز احمد وویل: خبر یې چې انګلستان نن سبا ډېره ښه لوبډله لري او له تیرو 2 کلونو راهیسې ښه لوبه کوي. نو کله عالي ټیم سره لوبه کوي نو باید لا ډېره مثبته لوبه ورسره وکړي. نو حتماً به له انګلستان سره موږ مثبته لوبه کوو. اسپانیایي څارنوالانو پر پرتګالي فوټبالر کریستیانو رونالدو تور پورې کړی دی چې د مالیې په نه ورکولو یې 14.5 میلیون ډالر غلا کړي دي. څارنوالان وایي دا پیسې د 2011 او 2014 کال ترمنځ د رونالدو د عکسونو له حقونو سره تړلي دي. په دسمبر میاشت کې بیا افشا شوو اسنادو وښودل چې کریستیانو رونالدو په خپلو بهرنیو بانکي اکاونټونو کې پیسې ساتلې وې او مالیه یې نه پرې ورکوله. خپله رونالدو دا ادعاوې ردوي. ایران دوهمه لوبډله ده چې د 2018 کال فوټبال نړیوال جام ته لار مومي. دوی په تهران کې له ازبکستان سره لوبه درلوده او 2-0 یې ترې وګټله. د ایرانیانو د غوراوي کمپاین ډېر ښه و. لا توی شپږ لوبې پکې وګټلې. دا 15 او دوهم پرله پسې ځل دی چې دا هیواد نړیوال اتلولۍ ته وځي.
او نن شپه انګلستان د هریکین پاکستان له فرانسې سره دوستانه لوبه کوي. انګلستان له هغه وروسته چې د فرانسې ته ځي دا ځل چې په 2018 کال کې په اروپایي اتلبلوي کې اصلاً ته لوبه وبایلله، دغې لوبې ته د فرانسې نوی ټاکل شوی ولسمشر ایمانوئل ماکرون او د برېټانیا لومړی وزیر تریزا می هم ورځي. عصري انسانانو لکه چې فکر کېده ښایي 200,000 کاله وړاندې په ختیځ افریقا کې وده نه وي کړې. په افریقا کې د لومړنیو انسانانو پاتې شونې ښیي چې هومو ساپیان نږدې 100,000 کاله وړاندې د افریقا په لرو بر کې اوسېدل. دا څېړنه د نیچر یا طبیعت په ژورنال کې خپره شوې ده. ځینې په دې باور دي چې دا نوې موندنې ښایي د انسانانو د ودې په اړه کتابونه له سره ولیکي. دا انسان ته ورته د لرغونی موجود بڼه ده چې تر ډیره له اوسني انسان سره ورته والی لري. د دوی د هډوکو پاتې شونې د پاریس په یو کنفرانس کې وړاندې شوې او په دې سره د عصري انسان د تکامل په اړه نظریې په بشپړه توګه تغییر وکړ. عام شعور دا دی چې کېدای شي د افریقا په صحرا کې یو ډول دادن بڼ وو. 200,000 کاله مخکې داسې انسانان لکه موږ چې یو پر دغه ځای په چټکۍ وده کړې. په جبل غود کې چې څومره کار شوی ښایي چې موږ باید تر وخت نور هم مخکې څېړنې وکړو چې زموږ د نسل اصل په لاس راشي. هغه انساني پاتې شونې چې په ایتوپیا، کینیا او تانزینیا کې موندل سوي دا راښکاره کوي چې ختیځ افریقا د بشري نسل زانګو وه چې 200,000 کاله مخکې لومړی بشر ځینې پیدا سوی. خو تر هغه وروسته چې په مراکش کې د لرغوني انسان 300,000 کاله مخکې هډوکي وموندل سوه، نو معلومیږي چې عصري انسان تر دې وړاندې لا هم موجود و. یوازې په دغه سیمه کې نه، بلکې هغه آلې او وسیلې چې دلته موندل سوي ښیي چې د افریقا په ټوله وچه کې عصري انسان ته ورته لرغوني موجود ژوند کاوه. د سر د سکن په اړه معلومات د طبیعت په نوم مجله کې خپره سوي چې وایي زموږ مغزه په اوسنۍ بڼه د سلګونو زرو کلونو په اوږدو کې په تدریجي شکل تکامل یا وده کړې. د انسان لرغونی پڼې ډېره ورو وده کړې، هم یې چلند او هم یې جنتیکي څرنګوالي. وړاندې موږ فکر کاوه چې دومره وخت به یې نه وینیولی. کیدای شي دغه بهیر به ډېر پیچلی و او د افریقا په بېلابېلو برخو کې به روان و. ښایي یو مهال مراکش به مهم و او بل وخت بیا ختیځه یا جنوبي افریقا. په اصل کې یوه سیمه نه وه چې پکې لرغوني بشر زموږ بڼه اخیستله. دمګړی به زموږ په څیر د لرغوني انسان په هډوکو پسې د افریقا په نورو برخو کې هم پلټنې روانې وي چې ښایي د انسان تر دې لا وړاندې پاتې شونې پیدا کړي. نو دا خبرونه مو هم همدلته په همدې رپورټ پای ته رسیږي. خو کوم پوره نه ویلې دلی او یې غواړئ بیا یې وګورئ په خپل وخت کې کولای شئ، ځکه د 24 ساعتونو لپاره پر وېبپاڼه باندې پرته وي. بی بی سي پښتو ټ کې کام ته کلار شئ، هلته یې لیدلی شئ، هلته ویډیوګانې، ځانګړې مرکې، د مهمې پېښو انځورونه او ډېر نور ورځني کورني او بهرني خبرونه شته چې لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. که د ژورنالیزم مینهوال یاست یا غواړئ چې د ژورنالیزم په بېلابېلو اړخونو باندې پوه شئ، ستاسو لپاره یوه پاڼه لرو. بی بی سي پښتو ټ کې کام ته لاړ شئ، چپاله ستا د پاڼې لاندې د ژورنالیزم پوهنځی دی، کلک پرې وکړئ. نو خبرونه مو هم دومره باید تر سبا ماښام شپږو بجو. ښه وخت، ښه شپه او هر چې یاست روغ جوړ، ارام او خوندي او خوشحاله اوسئ.